السلام علیکم محترم عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو امید لرم چې جوړ او روغ به سود صحت چابې به مختن باندې یو ځل محمد بن سلیمان جزولی رحمت الله علیه په سفر باندې روان دی سفر کوي چې کلی ته ورسېدی د هغه نه مخ یو کوی په لاره کې به مخ ورغلی یو څه د لمانځه ټیم هم راغلی دی چې وې کتل څه ستا په څا کې وبستا لیکن پړې نسته او نه سولاغسته نه بوشکسته چې په هغه باندې وبره وکړ په دغه سوچو کې دی او پریشان دی وی وبلی خواته ګوري چې ناڅاپه پر دیواله باندې و انجلی سره پورته کړي وې خندل دې پر څه باندې وخت پر ما باندې وخت چې وبنسته دا وبره وکړم د څان په دې باندې مې خندې په دې باندې وخدل چې علوم دې حاصل کړي دي او د کوینه وبنه سره ایسته ستانم څه دی دوی ماته محمد بن سلیمان جزولی وای خلک دې شنی ماشي وول دي انجلی وول چې نوم دې دومره مشهور دی او خلک دې د بزرګي او د علم دومره کیسې کوي او ته صرف د څانه بغیر سولغین او بل سره ایست دور ټول بغیر سولغین به د څانه او څنګه راکېږي ان هغه ورته ول چې اوس به دا رقم راکېږي د لږ لانه وڅاته ورته کله چې هغه وب بالکل پر سر باندې راځي همزکه باندې سره خوريس او همزکه باندې وبې دی محمد بن سلیمان جزولی چې کله او داس وکي لمونځ یو کې دی مانځه سم آباد کې قسم ورکړي چې ای ماشمه دغه کمال او مرتبه ته به چی باندې ورسېږي دا کمال او مرتبه ته څنګه حاصله کړه دې ماشم ورته ول چې په درود شریف باندې او په کوم درود باندې درود په دا درود باندې الله صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تعدي بها عنا حقه العظيم دې دا معنا ده چې الله پر محمد صلی الله علیه وسلم رحمت نازل کړي د هغه پر آل باندې رحمت نازل کړي دا سي رحمت چې همیشه چې ادا سي زموږ نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه حق پر موږ باندې دی د محمد بن سلیمان جزولی د درود ویلو خیال غسنول او نه په هغه کې د کتاب دی کولو اراده ولا ځکه دی په علوم باندې مصروف وولو او نور کتابونه تصنیفول او لیکل نو په هغه ورځ باندې قسم وکي چې زبد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان اقدس مبارک یو بهترین کتاب په درود شریف باندې لیکم داغه سمابات کې دلائل خیرات ولیکي چې د اتوا دوره کې د حزب په اخر کې دا درود کړی دی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تعدي بها عنا حقه العظيم نو کچيري مسلمان غواړي چې په دنیا کې هم کامیاب وسم په آخرت کې هم کامیاب وسم د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک شفاعت ماته نصیب شي هغه انسان پر دغه درود باندې همیشه توب وکي او دغه درود همیشه وای ځکه ته دا ماشومه انجلی په دې واقع باندې نظر واچوي چې دا یو ماشومه ده دغه درود وای هغه لوی عالم دی لیکن د څانو باندې سره اکشي د بونه استفاده نشي اخصای هغه ماشوم صرف ورتکی د هغه په وجه سره د څانو براوز دا صرف دغه درود برکت وو نو دا در هر مسلمان پورې ورسوي چې هر مسلمان دغه درود شریف وای او د دې انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سره مینه او محبت او الفت پیدا شي